أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. صدق الله العلي العظيم. سورة بقرة آيات نمبر شپوج بشتم. فدي آيات كريمة أو راتلون كي آيات كريمة كي اصلا رد پر بعض کفرو باندې دي. بعض کافران د پیغمبر علیه السلام په زمانه کې موجود و. د دې اولین اعتراض پر قران عظیم الشان باندې دا و چې دا قران دا د الله کلام نه دی. رب عز وجل و دې ته اعلان وکړ او ورته ویې فرمایل چې تاسو دا قران د الله کتاب نه بولی، نو ونیسئ. تاسو او ستاسو په مثل باندې چې په دنیا کې څه کافران سته، لیکوالان و شاعران لري او دغه باطل خدایان لري، دا ټول سره جمع سي د قران عظیم شان د یو سورت په څیر یو سورت راوړي. که دا د الله کلام نه وي، دا د پیغمبر علیه السلام کلام وي، نو تاسو کوم انسانان یاست؟ ونیسئ سره جمع سي دغسې یو سورت جوړ کړي، بشپړ قران نه، فقط یو سورت. دې چې دا اعلان واورېدي ټول سره راجمع سول، چې هر څه یې سره وکړل تر پایه په دې ونه توانېدل چې یو سورت جوړ. حتی یو روایت کې راځي، وایي په دې کې یو ډېر مشهور شاعر و، مشهور لیکوال و، هغه دوی ته وویل ول زه دغه قرآن جوړولی سم، تر دې ښه جوړولی سم، صرف خبره دا ده چې زما د اولاد او د بچانو نفقه نشته. که څوک شپږ میاشتې زما د اولادو د بچانو نفقه پر غاړه واخلي، زه به دغسې کتاب تر دې بهترین کتاب راوړم. نور کافران نور باندې راپورته شوه، ول هر څونه مصرف چې ته غواړې موږ یې درکوو، ونیسه دا کار وکړه. نو ده د ځان دپاره یوه کوټه خاصه کړل، په هغه کې ښه ډېر کلمان د ځانه سره واخیستل. دا اوس معاصر کلمونه خو نه وه، هغه مهال دغه د نیانو څخه جوړ کلمونه و، سرونه به یې ورنازه کول. دا کلمونه یې د ځانه سره واخیستل، غټې غټې ټوټې یې د ځانه سره واخیستلې، داسې منظم کاغذان هم نه وه. په کوټه چې ننوتې نو یو لیکه عبارت یا عربي ولیکي د شعر و د نظم په شکل باندې، او شکل یې هم داسې ورکړي لکه د قرآن د لکه یو آیت چې پای ته ورسېږي، چې ویلیکي سر د خواسه ورباندې رالی. دا هغه شاعري قانون ورته متوجه کړي چې پر دې باندې به د چا اعتراض او نیوکه نه وي. دستي یو فکر ورته پیدا شو چې د دې لیکي خو پر دې سر باندې د پلانۍ اعتراض کېدلی سي. بیا یې هغه توري خراب کړل، نور توري یې ولیکل پر هغه باندې. بیا فکر وکړي، بیا بل اعتراض ورته پیدا شو، دا کتله یې ځکه چې هسې نه زه یو شی ولیکمه، خلک بیا وګوري وای پر دې خو دونه ډېر اعتراضونه دي، دا ځای دې غلط کړی دي، دا دې غلط کړی دي، په قرآن کې خدا غلطیانې نشته. نو غلطیانې به یې زه خپله باسمه، دی وایي چې زه خپله لیکمه، ما ته لا پکښې اعتراضونه وي. نو کوم کسان چې دقیق ګوري او دا ثابتوي چې دا هم هغسې کتاب دی لکه قرآن، او غټ غټ لیکوالان و شاعران وي، هغه ته به څنګه دا شی نه پیدا کړي. لنډه دا چې ده به دا هره لیکه ولیکل، سر ته به ولاړې، بیا به یو اعتراض ورته پیدا شو، بله لیکه به یې ولیکل، بیا چې به یې تحقیق پکښې وکړي بل اعتراض، یو نه څو اعتراضه به ورته پیدا شو. آخر یې ښه ډېر وخت تېر کړي چې دا هر شی ولیکي، بس یوه خبره پکښې پیدا شي. تر ډېر وخت وروسته یې ښه ډېرې ټوټې او کلمونه د باندې راوایستل، ول دا کار زه نشمه کولی، نه کېږي. نو ټول کافران چې عاجزه سوه چې د قرآن په څېر موږ یو سورت هم نسو جوړولی، نو بیا یې یو بله خبره راواخیستل او دا یې ویل چې د دې قرآن په اړه موږ ته دا شک دی چې دا د الله کتاب نه دی، ځکه په دې کتاب کې ځینې ځایونه په داسې کوچنیو شیانو باندې مثال ورکول سوی وي، لکه مچ
جولا جولاګه یا یو کوچنی حیوان نو دومره کوچنی کوچنی مثالونه یا د دومره کوچنی حیوانانو مثالونه د لوی رب جل وعلا د شان سره نشای. لوی رب جل وعلا هغه په داسې کوچنی شیانو باندې مثالونه نه وایي. دا د دې علامه ده چې دا قرآن د الله کتاب نه دی. په سورة حج کې اوولسمه سپاره کې یو آیت دی، دا به دې رامخته کړي، تر اویایم نمبر آیت. الله جل جلاله فرمایي: يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا. ويكم كسان شد الله بغير دع الله بغير رابل الكيشي دع الله بغير اي رابلي دع باطل خدايان دي يومج هم نسيبي دا كوالي يومج ولو اجتمعوا له كتوم طول سر راجمس يو دبل شات سر ودريش او مچ پیدا کول لا څکه دا د دې باطل خدایان دا دومره کمزوري دي چې پر دې خدایانو باندې د دې پر دې باطل بوتانو باندې به دي اصل مجرلی و او څه شیرینیان به یې ورته ایشي وي. یو مچ برالی دا خوږه او دا شیرینی به یې ځنې تښتول. دې به دغه طاقت لا نه درلودې چې دا مچ د ځانه وشړي او دا خوږه راوګرځي. رب عزوجل هغه یادونه کوي: وان یس لبهم الذباب شيئا كد دي سخمت شي وشي تشتي لا يستنقذوه من دا غشي دا مش سن استخلاص عليه تمر كمزوري بوتاني دي دا مش جواب لا نلري مش خو پیدا کولای نسی جواب اي نلري. قلت الله عز وجل دا خبر فرمایله و: ضعف الطالب والمطلوب. سوق چی غشتن کی دي او سوق چی غشتن کی جي دا دوار ډیر ضعیفان دي. دا آیات به را مخ کې کی چې د الله لوی شان او په مچ مثال په دې مچ باندې مثال خو چې په دې ویل سوی و او دې اعتراض کاوه په دوو شیانو په دوو وجو باندې. یوه وجه دا وه چې دې ته رښتیا پکښې ویل سوي وه. دا خبره ورته واضح سوې وه چې دا ستا څنګه خدای دی چې یو مچ نشي پیدا کولی، دا څنګه ستا خدای دی چې د مچ څخه یو دور نکې شیرني نشي راګرځولی. دې پکښې خوږ وه، جواب یې نه درلودې. او بل نو دا چې باطل سړی خو اس یو ځان ته یو لاره پیدا کوي چې یو اعتراض وکړي. او بل په سورت عنکبوت کې شلمه سفاره کې یو بل مثال الله جل جلاله فرمایلی و: مثل الذين اتخذوا من دون الله اولیاء كمثل العنکبوت. وای هغه کسان چې د الله بغیر نور څوک په خدایي نیسي د هغو مثال د جولا دی، جولاګک. جولا چې په دې خونو کې کوچني کوچني تارونه دا جوړ کړي او یو قفس یې جوړ کړی، یو تلاکه یې درولی د دې حیوانانو د نیولو دپاره ښکار باندې، یو جال یې غوړولی. دا په دنیا کې چې خلک اوسیږي د الله بغیر د الله بغیر نور خدایان په خدایي نیولي، د دې مثال هم داسې دی. او بیا الله عز وجل هلته فرمایلی دی: ان اوهن البیوت لبیت العنکبوت. تر ټولو کمزوره ترینه کور کور د جولا دی. د دې خلکو کورونه دا په دنیا کې چې غټې غټې ماڼۍ درولي دي او د الله بغیر نور څوک په خدایي مني، دا هم داسې دی. نسبت اخرت ته، نسبت قبر ته، د دې ژوند دغسې ستړی او دغسې کمزوری. بل به یې دا مثال را پیش کړي وای: تاسې وګورئ که دا د الله کلام وي، دومره لوی رب او دومره لوی خدای هغه په جولا او په دا جالو مثال وایي، هغه په مچ مثال وایي. الله جل جلاله د دې د دغه اعتراض او د دغه نیوکې د رد دپاره دا دوه آیاتونه نازل کړل. په دې دوه آیاتو کې یې د دې جواب وکړي. جواب یې دا وکړي په دوو لارو باندې، په دوو طریقو باندې. رب عز وجل وفرمایل: ان الله لا يستحي ان يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. خبردار شي واوري، يقين وكي الله دا دي سحيا نكي چه الله عز وجل دا خلقو دا پوهولو لپاره يو مثال ووهي، يو مثال ذكر كي آغا كا دا غماشي مثال وي، دا غماشي پا اندازه وي او يا تر غماشي الور مثال وي. پا دو وجو بانده، ايوه وجه داده چه دلوی خلقو ویناوی آغا داسی وی چه خلق شپ پوسی او دلوی خلقو پا ویناوی که کمزورتیاوی نوی، کمیانی نوی، ناترگان مبهم او نمعلوم شیان نوی، خبری ای روشان وی او در روشانوالی لپاره مثالو نویلسی وی که یوشی
یا یو خبره په لوی شی باندې روشانه کیږي په لوی شی مثال ورته وایي او که په کوچني شی باندې روشانه کیږي په کوچني شی مثال ورته وایي. مقصد د خبرې روشانه کول دي، مقصد دا نه دی چې مثال په لوی شی وویل سو که په کوچني شی باندې وویل سو. مقصد پوهول دي، دا په دې معنا نه ده چې د لویو خلکو مثالونه به په لویو شیانو وي، د کوچنیو خلکو مثالونه به په کوچنیو مثالو باندې په کوچنیو شیانو باندې وي. خبره د موضوع د روښانه کولو ده، چا چې موضوع ښه روښانه کړل، که یې مثال په لوی شي ووایه که یې مثال په کوچني شي باندې ووایه، په دواړو حالاتو کې موضوع روښانه شوه. روښانه موضوع د لویو واکمنانو او د لوی ذات ویناوې، یو دا دلیل دی، دا وجه ده. دوهمه خبره دا ده چې لوی ذات دا د لویو خلکو مثالونه په لویو شیانو وایي، د خصیصو او کمزورو شیانو یا د کمزورو خلکو مثالونه په کمزورو شیانو وایي. دلته چې دوه ځایه مثال ویل سوی دی، یو په مچ یو په جولا، دا په دې وجه باندې چې دا کافران کوچني خلک دي، سپک خلک دي، ذلیل خلک دي. د ذلیلو سپکو کوچنیو خلکو لپاره الله په دغسې ذلیل شي مثال وایي، او د سترو انسانانو لپاره بیا مثال په سترو شیانو وایي. دا مثال چې دلته په کوچنیو شي باندې ویل سوی دی، په دې کې د مثال ویونکي کمی نه معلومیږي، په دې کې د ممثل کمی معلومیږي. ممثل دغسې ذلیل خصیص شی دی. ممثل څوک دي په دواړو ځایو کې؟ په دواړو ځایو کې بتپرستان دي، مشرکان دي. ځکه الله جل جلاله فرمایي ان الله یقینا الله چدی لا یستحی حیا نکی. حیا څه ته وایي؟ وایي حیا دې ته ویل کیږي چې په یو انسان کې انکسار او تغییر د یو کار د کولو یا نه کولو په وجه راسي. انکسار او تغییر دا د یو کار د کولو په وجه باندې چې دا یو کار کړی دی او د هغه کار په وجه باندې د ملامتیا څخه بیریږي، نو یو ډول په څیره او په رنګ او په خبرو کې تغییر راسي، انکسار راسي. یا یو کار چې باید د کړی وای هغه د نه یې کړی، د ملامتیا څخه بیریږي، نو ځکه په ده کې یو ډول تغییر راسي. د مثال په ډول باندې یو مؤمن مسلمان دی، د جومات د لمانځه وخت دی یا سهار د لمانځه وخت دی، بل مؤمن مسلمان ورباندې راسي، دی پروت بیدی، هغه ورته وایي ولې د سهار جومات نه دی ولاړ، د سهار د لمانځه وخت نه دی، د دا د لمونځ نه دی کړی، د دې کار د نه کولو په وجه باندې راپورته سي. په رنګ کې یو ډول تغییر پیدا سي، ځکه ته وګورې وشرمېږي چې هو رښتیا هم باید ما لمونځ کړی وای، زه ولې بېده سوایم، ما ولې کمزوري کړې ده. یا دا چې په دې نوو ځوانانو کې کله د دې سګریټو د نسوارو نشه پیدا سي، نو پټ پټ د دې پلارو د مشرانو په پټه باندې یا سګریټ کوي یا نسوار کوي، که نسوار کوي پلار ورباندې راسي یا مشر ورباندې راسي، د ده په څیره کې یو ډول تغییر راسي، شرم راسي چې کاشکې مې دا کار نه وای کړی. د یو کار د کولو یا نه کولو په وجه باندې په یو انسان کې انکسار او تغییر راتلل، همدې ته حیا وایي. دا حیا دا یوه قوه ده چې الله په انسان کې پیدا کړې ده، او دا د انسان د ژوندانه په رواني لحاظ ضرورت، او دا د هغه معنوي اسبابو څخه ده چې انسان ته په ژوندانه کې په کار راځي. حیا، وهم، خوشحالي، خفګان، دا معنوي شیان دي، رواني شیان دي، خو د انسان د ژوندانه لپاره باطني اسباب. رب عز وجل اسبابو ته اړتیا نه لري. په الله جل جلاله کې د شرم ماده، د حیا ماده الله دې ته محتاج نه دی. انسان خو ضرورت لري چې د حیا ماده الله په انسان کې پیدا کړې ده. دا د شرم پدیده چې په انسان کې الله پیدا کړې ده، دا د ماشوم د درو میاشتو وروسته په انسان کې پیدا کیږي. د اولې میاشتې ماشوم د شرم پدیده نه لري، د دوهمې میاشتې نه لري، د درو میاشتو ماشوم چې سو چې ناولاده سړی ورته وګوري دی په سترګو لاس ونیسي یا مخ واړي، بیا نو په دې کې بیا بیل تحقیق دی چې دا د شرم پدیده که تر خپلې اندازې زیاته سي یا کم کم مثبت و منفي اړخونه لري. تر یو کال وروسته بیا ماشوم کې د وهم پدیده پیدا کیږي. تر یو کال پورې دا تو نو میاشتو کوچنۍ په وهم نه پوهیږي، ورته م لاس اچي. په بعضو ماشومانو کې کال، په بعضو کې یو نیم کال، په بعضو کې د دوه کالو وروسته د وهم پدیده پیدا سي. الله عز وجل فرمایي ان الله یقینا الله چې دی لا یستحیی حیا نکی ان د دې څخه یضرب چې بیان کې مثلا په مثال کې ما مثلا ما یو مثال بغضة فأندازة دماشي فما فوقها يا الورد تردي غماشي نو الله عز وجل چه دا
مثال بیان کړی دی. دوی وجه خو هغه وی چې مخ کې مو بیان کړل، بل څه هدف او مطلب پکشه دی. رب عز وجل فرمایي چې په دې کې د الله یو مقصد دی، هغه امتحان دی، ازمایش دی، چې څوک د الله پر دې مثالونو باندې باور او اعتماد لري او څوک یې نه لري. کم کسان چې ایمان والا دي، صالح عمل والا دي، هغوی چې د الله دا آیاتونه دا مثالونه واوري، نو بس یو دم الله ته تسلیم سي او دا وایي چې دا حق وینا ده، دا زموږ د رب د لوري کلام دی، زموږ د رب د لوري کلام وینا ټکی په ټکی پر سر سترګو زموږ قبول دی. او کم کسان چې هغوی بد عمله دي، کافران دي، فاسقان دي، هغوی دا وایي او وایي دا بیا څه معنا، د الله کلام دی، د الله قرآن دی، په دې کې اوس د مچ خبرې دي، په دې کې اوس د سپیو د خنزیر خبرې دي، په دې کې د جولا خبرې دي، دا کوچني کوچني شیان، دا دونه لوی کتاب، دا دونه لوی رب کلام په دې کې دا شیان دي، دا د دې علامه ده چې دا د الله کلام نه دی. اعادنا الله. الله عز وجل فرمایي وای رب چې دا کوچني کوچني شیان بیان کړي دي، دوی وجه هغه وي او رب پر دې قادر هم و چې خلک یې په لویو شیانو پوه کړي وای. اصل امتحان هم دی په دې خلکو باندې چې خلک څه کوي. الله جل جلاله فرمایي وای فاما الذين امنوا فسحق کسان چې ایمان یې راوړی دي، فیعلمون دی پوهیږي چې انه الحق، دغه قرآن دا حق من ربهم د رب څخه د دوی دی، دا مثال حق دی، دا د دوی د رب د لوري څخه دی. واما الذين كفروا او څوک چې کافران دي، فيقولون فسن دي واي ماذا اراد الله، د چه شي اراده لري الله پاک بهذا، فدغه شي سره مثلا ازروي مثال، په دې سره نو الله څه اراده لري چې په دې مثال ووایه. اصلا خبره دا ده، رب عز وجل فرمایي يضل به كثيرا، گمراهان کیږي په دا قرآن سره ډیر خلک، ويهدي لار مندون کیږي، لار پیدا کون کیږي به په دې قرآن سره کثیرا ډیر خلک، وما يضل او نه گمراهان کیږي به په دې کتاب سره، په دې قرآن سره، الا الفاسقين، مگر نه فاسقان خلک. فاسقين جمع د فاسق ده، فاسق یو کامل فاسق دی، یو ناقص فاسق دی. کامل فاسق کافر دی، یو څوک چې الله ته عقیده نه لري، یو څوک چې د اسلام په دایره کې داخل نوي، هغه ته فاسق کامل ویل کیږي. او ناقص فاسق چاته ویل کیږي؟ فقهای کرام فرمایي وایي یو څوک چې صغیره گناه علی الدوام کوي یا کبیره گناه کوي کله کله، دې کس ته فاسق ویل کیږي. او که چیرې کبیره گناهونه کول د جرأت او علانیت په طریقه باندې، او دا د ځان دپاره عیب نه ګڼئ، ګناه یې کول ګناه یې د ځان دپاره فخر بلل، ګناه یې د ځان دپاره ښکلا بلل، او یا یې د خپلې ګناه بیخي دفاع کول، یا یې د چا پروا نه درلودل، دې ته بیا فاجر وایي، فاسق او فاجر. نو رب عز وجل فرمایي وای په دې قرآن باندې فاسقان خلک دا ګمراهان کیږي. رب عز وجل د فاسقانو ځینې صفات بیان کړي دي. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. تفاسقان صفات تاج الذين هغا كسان دي ينقضون عهد الله شد الله سركر وعدماته فدغ عهد الله كي د تفسیر علماو ښه ډېرې خبرې کړې. اوله خبره یې دا کړې ده چې دغه عهد الله، د الله سره وعده، دا هغه وعده ده چې کله رب عز وجل آدم علیه السلام پیدا کړي، د عرفات سره په طرف کې یو ډېر لوی میدان، الله جل جلاله د آدم علیه السلام د ملا څخه دا څه انسانان چې پیدا کېدونکي دي، او څه انسانان چې تر آخرته د آدم علیه السلام په ملا کې موجود وه، د توالد او د تنسل تناسل په طریقه پیدا کېدل، دا ټول انسانان د ډیرو وړو وړو کوچنیو کوچنیو میژانو په شکل پر دې دشت پیدا کړل، او بیا یې د ټولو څخه پوښتنه وکړل الستو بربکم، ای انسانانو زه ستاسو خدای نه یم. دا ټول انسانان چې پخوا مړه دي یا اوس ژوندي دي یا په راتلونکي نسلو کې راځي، دې ټولو په اتفاق ورته وویل بلا هو ای ربه، تا
زموږ رب دا څه انسانان چې دنیا ته راځي دی پر ایمان فطري راځي هغه ایمان چې په عالم ارواح کې یې راوړی دی هلته یې د الله عز وجل سره وعده کړې ده پر هغه ایمان باندې پاتې دنیا ته چې راشي تر 15 کلنۍ پورې یعنې تر بلوغه پورې ایمان فطري دی وروسته نو بیا په ایمان کسبي باندې مکلف ګرځېږي هلته چې دوی وعده وکړل چې هو ای ربه ته زموږ رب یې ته زموږ الله یې دا وعده یې وکړل د دغه وعدې د تفصیل دپاره د دغه وعدې د تجدید دپاره بیا الله جل جلاله په انسانانو کې انبیا پیدا کړل انسانان چې د عالمي ارواح څخه عالمي دنیا ته کرار کرار راتلل نو بیا به الله جل جلاله وخت په وخت پیړۍ په پیړۍ انبیا پیدا کړل دا څلور مشهور کتابونه تورات انجیل زبور قرآن صحیفې وروستی کتاب قرآن دی هغه وعده یې دوی ته وریاده کړله چې تاسې په عالمي ارواح کې د الله سره وعده کړې ده اوس تاسو هېره ده دغه وعده رانوې کوئ راسئ د الله دین ته د الله خدایي کمنئ د الله عز وجل ربوبیت کمنئ نو په دې کتاب او په دغه الهي دین عمل وکړئ دا تجدید او نویوالی د دې وعدو چې رالی هغه کسان چې اروا یې ګټه کړې وه د خلکو په اصطلاح هغوی ایمان راوړي دا وعده یې نوې کړل او بدبخته کسان چې وه هغه وعده چې یې کړې وه هغه یې هېره کړل د بت بنده جوړ شو د لمر بنده جوړ شو نوی دین چې په دنیا کې د خپله ځانه خپلې ګیډې جوړ کړې دي د هغه دین پیروان شو الله جل جلاله فرمایي وایي کامل فاسقان کم دي هغه دي الذین ینقضون عهد الله هلته یې د الله سره وعده کړې وه چې هو ته زموږ رب یې اوس چې په دنیا کې الله پیدا کړي او هغه وعده هم الله وریاد کړل بیا هم دی کافر دی نه مسلمان کېږي دا کامل فاسق دی او بل تفسیر د ناقص فاسق په اړه راځي هغه دا دی کله چې یو مؤمن مسلمان وایي زه مؤمن مسلمان جوړېږم نو څه وایي ایمان و اسلام په چش باندې راځي لا اله الا الله محمد رسول الله دا کلمه چې څوک وایي لا اله نستهیچ معبود برحق الا الله مگر نه یو الله دی زه دا عقیده لرم چې زما رب دا یو الله دی زه خپل رب الله په خدایي منم او محمد صلی الله علیه وسلم په دې منم چې دا د الله رسول دی دا خبره چې څوک وکړي نو یا به دی درواغ وایي دغه وعده به په درواغ وکړي یا به دا وعده په رښتیا وکړي که چیرې وعده په رښتیا وکړي الله په ربوبیت مني نو د الله منل خدا دی چې الله څه حکم درته وکړي هغه ومني الله 15 بناوې د اسلام پر تا لازمې کړلې لمونځ وکړه روژه ونیسه حج وکړه زکات ورکړه دا څلور بناوې دي یوه ایمان دی کلمه ده هغه خو دې اوس وویل ته وایه زه الله منم الله وایي دا کار وکړه ته وایه زه لمونځ نه کوم نو د الله منل دي دا په درواغ وعده الله وایي ګناه مه کوه غلا مه کوه درواغ مه وایه دوکه مه کوه غیبت مه کوه زنا مه کوه قتل مه کوه بوتان مه وایه صله رحمي کوه د همسایه حق ادا کوه د مور پلار احترام کوه دا کارونه ټول الله درته وایي ته وایه نه کوم د الله منل دي یا نه دي دا چې ته وایه لا اله الا الله دا اصلا د الله سره عهد دی چې یا الله زه تا په خدایي منم ستا د لوري څخه چې د محمد صلی الله علیه وسلم پر مبارکه ژبه کم احکام راغلي دي دا ټول منم د کلمې معنا دا ده او که ته وایې چې الله منم نور نه یوه خبره نه منم دا د الله منل نه دي محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول دی مونږ خبرې والا نه منم دا منل نه دي اصلا دا کلمه د الله سره عهد دی د الله د پیغمبر سره عهد دی چې زه الله او د الله رسول او د دې ویناوي منم نو چې کله یو څوک مسلمان سو دا کلمه طیبه یې وویل د الله سره معاهده وکړل وروسته نو بیا د لمونځ نه کوي د ګناه څخه مخ نه اړوي نو دا هغه وعده ماته کړل دا ناقص فاسق دی الذين هغه کسان دي ينقضون چې دی ماتي عهد الله د الله وعده من بعد ميثاقه وروسته تر هغه ټینګي وعده ميثاق او عهد عهد وعدك ولد يوشاسر بدون قسم ميثاق بيديته ويلكيش شو وعده وكي فراغ وعده بان قسم او يشهدان هم فيش كيجت ميثاق ويل او بل كارداكي ويقطعون دي بريكي ما امر الله به حاغ كار ش الله امر كري دي به فاغسر اند دي دا پار يوصل ش وصل راسي
دانو چش دی عام مفسرین وای چې دا سلی رحمی ده. سلی رحمی که څوک نکی اغا قطع دا خلقو پا منز کرا ولی دای دا سلی رحمی قطع کیی گوری دا دی عامو کمزورو خلقو پیکر دا سی جوری چې زمال گتم متطول مستحاکی اول زیم بیامی اولاد در ایم ما دا پامیل غری دا طول حق لن. حال دا چه دا دی سری پا مال کی دا طول محرمات حق لری. دا هر زارحم محرم چه دا پا اقرباوی که دی اوگوی طول دا سر پا دی مال اوستریاوی که حق لری که آغا مسکین سی نادار سی دی با پیسی ورکی بدون احسان. که دا قرض ورد تی قرض با ورکی. که ناروخ سی دا دی خواب هم پیسی موتر تا پا کرایا که ورکی دا خواب دا مهم ورکی ورزی با بدون ضرورت کشتن با بانده که دا پا قریبان کشتن کول پا میاش که دا اوگوی دا ارتیا پر محال کمک ور سر کول او که چوک ظلم ور سر کی دا اوگوی همکار جوڑی دل او که کوم بل ارتیای پا آغی کمک ور سر کول دی تا سلی رحمه ویل کیش. د فاسق بل عادت تا دی چې سلی رحمی نه قریبان ای ډیر خلک داسې شته چې په خپلو ګریوانو کې وګوري خاله یې لس کاله نه یې ورغلې عامه یې ښځې خو بیا ډېرې محتاجه دي او په نارینهو کې قریبان وي لس کاله یې نه یې سره لیدلي حتی سلام لا نه ورسره اچي. زما په قریبانو کې یو سړی و یو ډېر په قهر باندې وویل دا زما ماما چې دی په ګرد د ژوند نه یې خوشحالي ته ورځم نه یې دښمني ته ورځم هم ویلې وای زموږ په کور کې غم پېښ شو دوه مړي مو په کور کې وسوه دا زما ماما ښه خبر شو نه دا پاتیې ته راغلی دي نه جنازې ته راغلی. زه پسې ناجوړه شوم درې میاشتې په روغتون کې پروت وم دی په هغه ښار کې اوسېدی ښه خبر و نه پاتیې ته راغلی دي نه جنازې ته نه پوښتنې ته راغلی دي نو دا قریب دي چې دی دغسې لا اوباله د دی بې پروا دی په ګرد د ژوند نه ورسره خوشحاله کېږم نه مخ په کفن کې ګورم نه خوشحالۍ ته ورځم نه دښمنۍ ته ورځم. ما ورته وویل چې دا خو د بد کار کړی دی چې قریب یې دا سله رحمي پر ده باندې فرض وه باید ستا جنازې ته راغلی وای فاتحې ته دې راغلی وای پوښتنې ته دې راغلی وای نو ده ښه کار وکړي یا بد کار یې وکړي ګناه یې وکړه. نو دا چې اوس ته د ده جنازې و فاتحې ته نه ورځې تا خو هم ګناه ده چې ته یې کوې. که یو سړی لمونځ نه کوي دی وایي زه هم ولاکن لمونځ وکړم دی یې ولې نه کوي. د دې مثال خو دغسې دا سله رحمي چې څوک نه کوي دا خو ګناه ده چې کوي یې. یو بل سړی وایي چې دی سله رحمي نه کوي ګناه کوي زه هم ګناه کوم. پلانکي سړي درواغ وویل زه هم وایم پلانکي غلا وکړه زه هم کوم. دا خو داسې مثال دی. ستا په قریبانو کې که عیب وي ستا قریبان که سله رحمي کوي که نه کوي ستا دپاره دا جایزه نه ده چې زه دې مخ په کفن کې لاوناکه وګورم. ورځې به پوښتنه به باندې کوې کېدی پوښتنه کوي که نه کوي که دی ښه سړی یې که بد سړی یې که په ده کې عیب وي که نه عیب وي قطع تعلق به نه کوې. یو هغه قطع تعلق وي چې هغه د الله دپاره وي شریعت مکلف کړی چې دی قطع تعلق. یو ناروا انسان یې دا ستا په تعلق باندې دی په دې خپله ناروا کې ترقي کوي دهغه سره قطع تعلق په کار دی. نو عام مفسرین وایي د دې څخه معنا دا ده ويقطعون ما امر الله او دی قطع دا هغه کار کوي چې الله امر کړی دی بی په هغه سره ان د دې یو سله چې وصل وکړي الله د وصل حکم ورته کړی دی دی قطع کوي دا سله رحمه ده. بعضې علما فرمایي چې نه یوازې دا شی نه دی مراد بلکې ټول هغه احکام چې مسلمانان سره رانږدې کوي د مسلمانانو ترقي پکښې راځي. ګوره د جماعت پابندي کول په دې کې خپله د مسلمانانو ترقي ده یو د بل په حال سره خبرېږي. د پلانۍ سړی نه دی راغلی نن دو امه درېیمه ورځ د خیر کې نه جوړه سوی دی خواته په سفر تللی دی دا نور مسجدوال ګرد ورځې پوښتنه یې دا لمونځ کول او د همسایه احوال پرسي د مور پلار احترام کول په کوڅه کې په عام ډول د مشرانو د سپین ږیرو احترام کول پر ماشومانو شفقت کول او غلا نه کول غیبت نه کول دوکه نه کول دا ټول هغه شیان دي چې خلک سره رانږدې کوي. ټول هغه کارونه چې خلک سره رانږدې کوي او یو سړی مخ ځینې واړوي قطع یې کوي دا د فاسق علامه. الله جل جلاله فرمایي ويفسدون في الارض فساد په مځکه کې کوي. څوک چې دا کارونه کوي نو دا فساد په مځکه کې دی. اولئک دغه کسان چې دي هم دوی الخاسرون هغه کامل تاوانیان دي. رب عز وجل فرمایي كيف تكفرون تاسو څنګه کفر کوئ بالله پر الله باندې وكنتم امواتا او تاسو مړه واست فاحياكم پس رب عز وجل ژوندي کړلاست ثم يميتكم بیا تاسو الله مړه کړلاست ثم يحييكم بیا الله عز وجل ژوندي کړلاست ثم ورسته الیه و دغه رب عز وجل ته ترجعون ستاسو رجوع کیږي. تاسو لږ غور او فکر وکړئ ای انسانانو تاسو څنګه د خپل رب سره ملګر کیږي دا خپل ځان ته وګورئ. تاسو مړه واست الله جل جلاله ژوندي کړلاست څنګه تاسو مړه واست الله ژوندي کړلاست. د دې دوه تفسیر علماو کړی.
یو تفسیر ادا کړی دی چې دا مځکه مړه ده، پر دې مځکه الله باران وکړي، کاریزونه بهاند سي، چینې بهاند سي، ډمونه ډک سي، په دې مځکه کې تخمونه راشنه سي، غنم راشنه سي، اوربوش راشنه سي، میوې راشنه سي، درختې راشنه سي، د دې مړې مځکې څخه رب عز وجل غنم، انګور، انار، اوربوشي، کیلې، انځر، رقم په رقم حبوبات او میوې پیدا کړي د دې مړې مځکې څخه، دا بیا ټول راسي د انسانانو وجود ته، انسانان یې وخوري. کله چې انسانان وخوړل، د انسان په وجود کې انرژي پیدا سي، قوت پیدا سي، د هغه انرژي او قوت څخه نطفه د انسان په وجود کې جوړه سي، د هغه نطفې څخه بیا انسان الله بل انسان پیدا کړي. تاسې مړه واس، د مځکې، د مړې مځکې په خپل بطن کې د مړو اجزاو په څیر واس، ستاسې دغه اجزا، دغه د مځکې اجزا الله راټول کړل، بیا یو څاڅکي نطفه ځینې جوړه کړل او تاسې ژوندي کړلاست. داسې نه وو چې کله تاسې الله ژوندي کړلاست، ثم یومیتکم، بیا الله تاسې مړه کړلاست، مرګ یې درته راوست، په قبر کې واست، ښه ډېره زمانه تېره شول، بیا الله عز وجل ژوندي کړلاست د قیامت په ورځ باندې. نو دلته علما فرمایي وکنتم امواتا، تاسې مړه واست، فاحیاکم، پس رب عز وجل تاسې ژوندي کړلاست، ثم یومیتکم، بیا الله جل جلاله تاسې مړه کوي، ثم یحییکم، بیا الله جل جلاله تاسې ژوندي کوي. دا اول ځای وکنتم امواتا فاحیاکم فی الله جل جلاله یاد کړی ده، هغه هم د تعقیب دپاره ده، ثم هم د تعقیب دپاره دی. دا اول وار چې انسانان مړه وه، د مور په رحم کې چې یو ماشوم را ژوندی کېدی، د دې موده لنډه وه، نو ځکه یې پا ویلې ده. وروسته چې بیا دا ژوند اوږد و، ډېر وخت وروسته بیا مرګ رالی، او چې کله مړ شو ډېر وخت وروسته بیا قیامت رالی، هلته یې ثم ثم ویلی، ثم الیه ترجعون، بیا الله جل جلاله ته ستاسو ټولو رجوع ده. او بل تفسیر یې دا کړی دی چې د دې مرګ څخه کفر مراد، کافر لکه مړ داسې دي، تاسې ناخبر واس الله جل جلاله ژوندي کړلاست. خو هغه تفسیر دی، پر هغه تفسیر باندې عام مفسرین تللي دي، په دې دوهم تفسیر کې لږ تکلف دی چې دا د بیا مرګ او د بیا د ژوند څخه مراد څه شي. هو الذي خلق لكم ما في الارض جميعا، هو دا الله الذي هغه ذات خلق چې پیدا کړی دی لكم تاسو ته، ما هر هغه شی في الارض چې په ځمکه کې دی، جميعا، ټول ټول الله ستاسو لپاره پیدا کړی. د دغه ځای څخه علما دا خبره ثابتوي چې پر مخ د ځمکې الله جل جلاله چې شیان پیدا کړي دي، دا ټول حلال دي، یوازې هغه شیان حرام دي چې الله یې حرمت بیان کړي. هر شی چې پیدا کړي په هر شی کې اصل اباحت دی، که دلیل د حرمت پیدا شو بیا نو حرام بلل. خلقتا ټول شیان حلال پیدا شوي دي، یوازې استثنائي شیان چې الله یاد کړي دي چې پلان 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 دا حرام دي، د دې بغیر نور عام شیان حلال دي. ځکه الله فرمایي وای ستاسې دپاره مې پیدا کړي. او بله خبره دا هم علما ور زیاتوي، وایي پر مخ د مځکې چې څه شیان پیدا دي، په دې ټولو کې د انسان دپاره نفي سته، د ځینو نفي او ګټې ښکاری او د ځینو د لا ښکاره نه. ثم استوى الى السماء، بیا اراده وکړه الله عز وجل د اسمان لوري ته، اسمان پیدا کړي، فسواهن، پس برابر کړل الله جل جلاله د اسمانونه، سبع سماوات و اسمان، او هو بكل شيء عليم، او الله جل جلاله پر عرش باندې پوره علم لرون. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.